کشی خدل تا خونت دیری دا مقام خوبه پیرشمان دیره ویزان دی ادریمو دا ادریمو یازده ویچه دا بس ترمو دا السلام علیکم منګرو یوزر بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو ورو په دې موخه چې کوم نیمه په پېښور کې روان یو او ښه راځه ګرځو ګرځو ما چا کار وایو پېښور کې ټول د ریډیو د اوس نمونه او سره چې کوم ده نو مسجد ده تاریخ ته انا کشی خیا ہے گنا وی دی وی دی غلیش دی دلیک دی زو شیرا سپوزیشن دے وجه وجه انا کا حسب معمول مو یا شیخ صاحب جی کوم دے وجه دے او دمرا زبردستی اٹھلی دی پدی روڈ باندی پاتنی او پاته نه لګی چې د زړه نن څنګه باندې باندې نه و چې مو د ځای نه شو دره چې بل و درن اجازه پرې یرا اخ تر ګل سیب سید رحمان مو جوین شو هغه ته ډیر ډیر دوا سلامونه او سید رحمان مته یا ما جو وارث ما څنګه چاله پاته نه لګی دوا سلامونه مې ورته ډیر کوا او بس په پېښور کې روان یو دغه چکرې وایو او مجید چې کوم نه نو سبیا ته انګلند ته روان دي نو سباندی موبایل شپه مودل تکي د خیر سره او بیا ورته ایرپورټ ته راو دي برمنګم ته ټول انګلند راو دي او ویلکم ورته وکي وښه وعليكم السلام جمشید بهادر سید رحمان ما سلام کوي علي خټک ته میران پرنس پټان سلام کوي چې سلامونه ډیره مود بعد ابرار حسین اختر ګل بادشاہ ملنگ اعظم جانسن شوجی پہ کی جوائن شوالے کا حروز رشید حجی صاحب جوائن دے نون خٹک زیور خان خان لالا محمد رفیق سلمان عمر زک خان محمد اسیب شیخ توی جی میچ دی بیل و محمد اسیب دی نور جوال انکل کرنیل خان سلمان عمر عمر پارو تیب حسین جیکس خان سلام کئی لکا شیخ خان نیک شاہ سلام کئی شہزاد افریدی زائد خٹک خان آصف نظریات ظفر حسین ظہور خان شان الدین دغه ملګری جوائن دی مو یا کوریج ګوری لایو او جیکس خان ای جو شیخ ای جو ڈرائیو کیر کوری خبردار او ڈرائیو ای جو بخیال کوا
نو ماجدا نه تو طرف ته وټلی موټلی ډیری ودارو نو څنګه په منځ روډ کې وداري هه سبوک نه کی دا ګاډه خراب دی موږ بیا پرې او هغه یی هو از کمینګ ان برمنګهم سید رحمان مې دو ماجد در روان دی اوسې دروغ وی خندګونی دی مړه موږ ته ګورو برمنګه مالکه ای بی بیا جوړ شي چې ماجد روټه دی وخوړه کنه نه نور نه ورو روجاده نن روجاده ته خرو ان شاء الله دې رښ نه وځو غواړم الکه شیخ هغه پکې افغان جوس ته ها افغان جوس شاپ اجي اجي زه یو ورته رښ نور جوړ باندې مو دی اجي زه ورته ورور دې باندې څو اپونه شکرینی بچی ها نو بس وعلیکم السلام شان الدین سلام کوي عامر پټان از واچینګ وقار حسین محمد نواز محمدی نو بس دغه پیښور دې شپې ټیم کې بس دغه سي بيزي وي مو یاد یو د جیرون نه له سایډ ته ایریا کې روان یو دا وسه دی لکه شیخ اور شیخ اور غنا ای ته ملګری ریویژن کړی دی شیخ بس ګورو ته کول نه نو مې راځنه ای جویر استاریک ابراهیم حسین ای جویر استاریک دغه د تاریخ دغه لرور السلام علیکم یا بګی کنه وعلیکم السلام صدر انکل سلام کی وعلیکم السلام وړو بس ابرار دا بو سیدل او بابا ځکنه ودو مو یو اوس چې کوم نه تاسو د زه کسوک د ایریا پیژنې چې دوه می سول د کوم ځای کې مو یو راوې وې زه وې زه شپې ته وې د کوم ایریا دا او په کوم ځای کې مو یو اوس روان یو بیا به خیر تاسو نه مو یو خپل لږه جواب وګورو په کمنټ په شکل کې کچا غلط وي مونږ به دغه ټیک جواب دیو کچا غلط وي غوښنه ونی سه حال دکی بس از شیخ په تو باندې په سکول کې استاد یو نه ورشي امیر صاحب جن مخ ته نو ها امیر صاحب نو مې ته تو باندې خوشونه ګیر کړی صحیح دی مونږ خوشونه وړې مونږ دې نور اسلام جی صاحب حساب کړه رېټ باندې غوړ حساب حساب اپ یې حساب حساب ډیر ګرونو راغلو مېز باندې ډیر ګرونو نور اسلام جی ته په اړه ولي چې شیخ ته نه یوسي باندې چاله چا چا دې دا به وي چا دې جنګ سي خپل انده باروز دې په اول راو حضرت وی جی اجي کې مړه نه ورو غلط شي جی کے مڈان رب نواز جوائن شام جدو سین ٹور تو سلام بنا بس شیخ صاحب لگیا ہے I am fine.
Firdaus Salam, Abdul Basit Salam, Ki Walekum Salam Basita, Anwar joined Shu Anwar Zibo, Itubena, Anwar to Salam, Nazir Khan to Salam, it's still our joined there. Kismat Khataka, Kaiji Toro to Salam, Walekum Salam. چمکنی یه یه آقا حضرت و یه ای دموی آس موتروه تراو خطوز انشالله پا آقا بانی و چمکنی انترچین سر بلاندی کزیجو اختر خان خطک عبدالباسد سلام کهی و علیکم السلام حالا که ایچی پیولا که خرسایی و آقا یه حضرت و یه حضرت و پیوکونه چی سید ره I am a man. تو تا میسول وی جوا میش رو تیپ نو پری جوا نو پاگو مرد نشام دادن مالا وی کلی لونشی نه اونا پدی بلی سری کلی خطره خطره پترول دیگه نگری بس بسی ماسی بالونه نو تا تیپ وی شیخ تا بوتر واره ای جوا میش رو تیپ ما بر به از رموتر بدلوما اکسچنج کام مارچا از روام شیخی جی نه داشت بیله دمانزور زمین الان میره جان جان زردان سلام کنیم